زه پښتون یم او هلی مشکلات یم ځکه داسې خراب شوی په حالات یم او زه د شپې په اختتام مخصوصوم زه د شپې په اختتام مخصوصوم مین شوی دی څه دارنګه په ذات یم هر یو ښکلی راته راغلو بیرته لاړو زه په مثل داسې یمه لکه سواد یم یاره ستا مینې ته هر یو گنجایش دی یاره ستا مینې ته هر یو گنجایش دی خو د بل مینې ته هر نه مناکات یم او دې ته مه ګوره چې خان د مخاطا یې دې ته مه ګوره چې خان د مخاطا یې زه په زړه کې تمامي در پسې مات یم خدایۍ باندې چرته ژغېدی شم خدایۍ باندې چرته ژغېدی شم حیران کړی یې په داغه کائنات یم څوک چې ګوري درته زه پر هر لوګی شم څوک چې ګوري درته زه پر هر لوګی شم زه د سترګو ته څه داسې نظر مات یم.